له مسلک سره مینه او په هغه کې اخلاص د پرمختګ ذریعه ده. مسلک یوازې دنده نه ده بلکې ټول انسانیت ته د خدمت اساس او بنیاد دی. هر مسلکی وګړی باید په خپل مسلک کې اخلاص وکړي او نیت یې دا وي چې خپل زده کړی مسلک د ولس خدمت ته وقف کړي. کورنیو چارو وزارت د روغتیايي چارو لوی ریاست څخه یو شمېر میډیکانو د یوې معیاري دورې له بشپړولو وروسته د فراغت سندونه ترلاسه کړل. اساسي رول په نظام کې چې یو امنیت دی او سهولت ده، سهولت کې ډاکټران اساسي رول لوبوي. دا د جامعې یو غوړ جز ده چې دا نوې زندگی نه کېږي. کتابونه راخلي العلم علمان، علم الادیان و علم الابدان. علمونه دوه دي، یو د دین ده یو د بدن ده. د بدن او د صحت تعلقات دا د ډاکټرانو سره تعلق لري. او قرآن کریم کې راځي فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. موږ ته به استاد ویل قاری صاحب چې مراد له اهل ذکر نه ملایان نه دي چې د ملا نه پوښتنه کوه که ته نه پوهېږي. په برق باندې ملا زه نه پوهېږم، ملا نه پوښتنه نه شم کولی. د زړه اکسیجن او کاربن او دا شیان په دې نه پوهېږي، دا لري که یې نه لري. نو فاسألوا اهل ذکر نه مراد ماهر الفن دی. دا امر وجوبي ده، هر چا نه په خپل مسلک کې پوښتنه وکړي. او واعدوا لهم ما استطعتم من قوه. تاسې د دشمن په مقابل کې د قوت تیاری وکړي. حکمت التشریع و فلسفته لیکي مراد له قوت نه د وخت موجوده چې جانب مقابل د څه لري د هغه په مقابل کې یو قوت دی. تر ټولو زیات تړلی موږ سره د صحت بحث. کله چې دا نه وي جوړ، پرسونل دې نه وي جوړ، رعایت دې ټول ته یې ضرورت راځي. نو بیرته راځو د خلاصې په ډول بحث کې خلاصوو. د دې ټول قرآن کریم خلاصه په سورة فاتحه کې ده. سورة فاتحه ام الکتاب ده او قرآن کریم د انقلاب کتاب ده. نو ام الکتاب ام الانقلاب، د انقلاب مور ده. نو دلته د انقلاب لس اصول ذکر دي. که دا موجود وي نظام به کامیاب شي، که دا نه به ځي. یو له هغو نه په سر کې بسم الله ده، درس د الهیت ته. هر څوک چې کوم نظام ته کار کوي نظام ته به مخلص وي. دا وجه ده قرآن کریم او د پیغمبر علیه السلام احادیث. یا دا مولوي صاحب محترم چې دا مخکې حدیث ویلي انما الاعمال بنیات و انما لامرئ ما نوى. دلته اعمال ویلي دي، افعال نه دي ویلي. یو افعال دي یو اعمال دي. اعمال د تا ارادي اختیاري کار ته اعمال ویل کېږي او افعال عام دي. ته په خوب کې ویدې لغتې وایي دې ته فعل ویل کېږي خو عمل نه ویل کېږي. پرتمینه غونډه د کورنیو چارو وزارت مقام د دفتر لوی رئیس الحاج لوی پاسوال مولوي زین الله عابر، د کورنی امنیت لوی رئیس الحاج مولوي سلطان محمد مفکر او د روغتیايي چارو لوی رئیس الحاج پاسوال مولوي صدیق الله بدر په ګډون د یاد ریاست په تالار کې جوړه شوې وه. عزتمندو، قدر ته ووایم چې د تاسو وظیفه او مسؤلیت په دې کې څومره اجر دی. د حدیث پر رڼا کې درته وایم تاسو هغه څوک یې چې یو مریض زړه خوشحاله وي، تاسو هغه څوک یې چې د یو مریض کورنۍ خوشحاله وي، تاسو هغه څوک یې چې د یو مریض بچیان، ښځه، فامیل، متعلقین، اقربا خوشحاله وي. ځکه چې کله سړی زیاته تبه وي، درد ورته پېښ شوی وي، یا هډوکی مات وي، یا کوم جسمانی تکلیف ولري، تاسو ته راشي، تاسو یوه ډایپران ستر ورکئ، د هغه بدن آرام شي که نه. یا ایمرجنسي کې بستر کې هلته هغه مناسبې ستنې ورکئ، انجکشن ورته ولګوئ، بدن یې آرام شي، د زړه خوشحال شي که نه. د کور نه په کاټ کې راوړی وي، د تاسو نه چې ځي په سیټ کې ناست وي، خوشحال وي، زړه خوشحال وي که نه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم څه فرمایي دې باره کې؟ پوښتنه تر کېږي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کېږي ای الاعمال افضل، ای د الله رسوله کوم د اعمالو نه ډېر بهتر دی؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم څه ورته وایي؟ وایي سرور تدخل علی مسلم. هغه خوشحالي چې ته د مسلمان زړه ته داخله کې، مسلمان ته یې راولې، مسلمان په خوشحاله کې.
نو د دې مصداق تاسو یې که نه یې؟ همدغه تاسو یې چې مریض په کټ کې درته راوړي بیا په خپلو پښو باندې روان وي خپل کور ته، دی به خوشحاله وي که نه وي به خوشحاله. په دنیا کې بهترین نعمت صحت دی. که صحت نه وي لمونځ سړی کولی شي، که صحت نه وي روژه سړی نیولی شي، که صحت نه وي حج سړی کولی شي. هېڅ نه کېږي چې که صحت نه وي جهاد چې هغې ته نبي کریم صلی الله علیه وسلم هغه د اوښ عقاب وایي چې هغه جګ ځای په اوښ کې دی، هغه جهاد هم نشي کولی چې مریض وي. نو صحت ډېر قیمتي شی دی. تاسو هغه خلک یې چې د انسان صحت ته چې کوم دی پاملرنه کوئ، د هغې خدمت کوئ. ویناوالو له فارغ شوو میډیکانو څخه وغوښتل چې په ډېره مینه او اخلاص په خپله برخه کې د ولس خدمت وکړي. الله رب العزت د مونږ تاسو ټول د داسو غونډو د داسې مجلسونو شاهدان وګرځوي چې په هغې کې علمي پرمختګ شوی وي او په هغې کې مسلکي پرمختګ شوی وي او په هغې کې جامعې ته خدمات وړاندې کیږي. تل د الله رب العزت په داسې مجالسو کې مونږ تاسو شرکت نصیب کړي. د الله رب العزت هزار شکر چې مونږ او تاسو په دغه ریاست کې الله رب العزت مونږ تاسو ته د خدمت چانس او مقارو کړی دی. لکه حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چاته چې الله رب العزت د خیر اراده وکړي الله رب العزت دغه انسان د خلکو په خدمت کې مصروف کړي. نو دی چې د ورځې په مخ مونږ تاسو څومره مراجعین لرو او څنګه خلک مراجعین مونږ تاسو لرو، اکثر د مونږ مراجعین د ریاست مربوطه مراجعین لیونیان شته، پکې علما شته، د پانتون استاد شته، پکې د هرې طبقې خلک مونږ ته د ورځې مراجعه کوي. د هر قسم خلکو سره مونږ تاسو مخ کیږو. نو دا د الله رب العزت یو خاص لورینه ده په مونږ تاسو، د الله رب العزت یو خاص شفقت ده په مونږ تاسو، او د الله رب العزت یو خاص ترحم ده په مونږ تاسو چې الله رب العزت مونږ تاسو ته د خدمت مقارو کړی دو. الله رب العزت د خلکو په خدمت کې مونږ تاسو مصرف کړی یو. نن ورځ زموږ لپاره د خوښۍ، ویاړ او د قدر ورځ ده. نن ستاسو ګران میډیکان له یو مهم پړاو څخه تیریږئ، یو نوی سفر پیل کوئ چې دا سفر د خدمت، مسؤلیت او انسانیت سفر ده. زه د روغتیایي چارو د زده کړو مدیریت په استازیتوب درته د زړه له کومې مبارکي وایم او په څنګ کې د هغو استادانو، همکارانو چې له موږ سره یې په دې بخش کې همکاري کړې ده مننه کوم.